بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه مای اس کیو ایل سٹارټ کړو. په مای اس کیو ایل کې چې کومې مونږ سره ډي کیو ایل یو لینګویج دی چې په کې صرف یو سټیټمنټ دی، ډي کیو ایل ډیټا کويري لینګویج. په دغه کې مونږ سره کوم یو سټیټمنټ دی؟ سلیکټ سټیټمنټ دی. د سلیکټ سټیټمنټ مونږ سره ملټیپل ویریشن دی یا ورژن دی د یوز کېدو. مطلب دا چې سلیکټ ځان لا سمپلیفای ورژن، په سلیکټ کې کمپلیټ ټیبل، په سټیرک سره په سلیکټ کې سلیکټډ کالم، بیا مطلب کنډیشن بیس چې مونږ کوم ویر کلاس پکې راوستو. مختلف قسم اوسه پورې مونږه تقریبا 15 قسمه ورژن یې وکتل. یو ورژن یې مونږ سره پکې رادرومي چې په هغه کې په سلیکټ سټیټمنټ کې د ویر کلاس نه بعد مونږ شی استعمالو. لایک یو اپریټر دی، دا یو کی ورډ دی، او د لایک اپریټر سره سره مونږ شی استعمالو وایلډ کارډ استعمالو. وایلډ کارډ مطلب دا چې موږ سره په مای اس کیو ایل کې څه سپیشل سیمبلز دي چې دغه پری ډیفاینډ سپیشل مینینګز دي چې کله موږ دا یوز کو نو د په بیس باندې موږ شي کړای شو، موږ کسټمایز سرچینګ کړای شو یا کسټمایز سلیکشن کړای شو په خپل ډیټا کې. اوس وایلډ کارډ او لایک مطلب دا په کمبینیشن کې استعمالیږي. لایک اپریټر سره موږ وایلډ کارډ استعمالو. اوس وایلډ کارډ چې شي ته یی وایلډ کارډ اصل کې موږ سره څه سیمبلز دي. کوم قسم سیمبل دي؟ دلته پکې یو څو قسمه ما راخستي دغه مینینګ سم مینینګ دی. ګوره اولنۍ خبره ده تاسو یې پوهې دپاره. فار ایگزامپل مونږ ریکوایرمنټ چې شی دا یو ټیبل دی، په دغه ټیبل کې زه غواړم چې ما سره هغه نامې چې کوم د ا نه سټارټ دي صرف زه ا راواخلم. ګوره دا ټیبل دی او دلته د ریزلټ په بیس باندې نو دلته مونږ شی کړی سلیکټ سټیټمنټ هم اپلای کړی. په سلیکټ سټیټمنټ کې په ویر کلاس سره مونږ شی استعمال کړی چې په کوم فیلډ باندې زه لایک اپریټر استعمالام نو زه په څه شي باندې استعمالام. مطلب دا سرچینګ زه په څه شي کې کم، د کسټمایزیشن د کسټمایز وایلډ کارډ زه په کوم یو فیلډ اپلای کم وذ لایک اپریټر، دا زه په نیم کالم باندې اپلای کم. نو دلته مو لیکلی د ویر کلاس نه بعد نیم اصل کې د ټیبل چې د کوم کالم نامه د کالم نامه مې لیکلی ده. که جنرالایز فارم تاسو دلته ګورئ موږ سره داسې شکل کې. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې سلیکټ سټیرک مطلب دا چې ټول چې څومره کا فیلډ دي ټول فیلډونه دغه نه بعد به څه شی راشي. دلته سټوډنټ په ځای باندې به زه ټیبل ولیکم. جنرالایز زه به څه کم یو ټیبل، د ټیبل نه بعد موږ دلته څه شی لیکو ویر نه بعد موږ سره څه شی کالم نیم د څه شي په بیس باندې ته د کسټمایزیشن کې په دغه ډیټا کې سرچینګ کسټمایز سرچ راولي. کالم نیم نه بعد څه ولیکي دا لایک چې دی موږ سره کی ورډ دی، دا ویر دا کی ورډ دی، دا سلیکټ موږ سره دا کی ورډ دی. مطلب دغه پری ډیفاینډ په دغه مای اس کیو ایل کې موږ سره مینینګ ډیفاین شوی، موږ ته ډیفاین کېدو ضرورت نشته. دغه نه بعد به ته بیا څه شی ولیکې؟ ته به ولیکې پیټرن. اوس دا پیټرن ته نارملي په دغه مای اس کیو ایل په ژبه کې ورته موږ څه یو دغه ته موږ یو وایلډ کارډ. اوس دا پیټرن مختلف مینینګز دي. دلته ما چې کوم پیټرن لیکلی که تاسو ورته خیال وکړو د لایک نه بعد ما په ډبل کوډ کې څه شی لیکلی چونکې دا موږ سره د ډیټا نیچر دا دی چې دا سټرینګ ټایپ ډیټا ده. نو سټرینګ ټایپ ډیټا موږ په ډبل کوډ کې لیکو. ما په ډبل کوډ کې لیکلی دغه نه بعد موږ شی لیکلی مې لیکلی. مطلب دا چې یو سټرینګ په نیم کالم کې چې هغه سټارټ د ا نه وي، په نیم کالم کې نیمز دي که نه سټرینګ شی دی، وروستو پسې هر څومره کریکټر دي او هر قسم کریکټر دي، خو چې سټارټ یې د ا نه دی هغه د دغه لیست نه راواخله. اوس ګوره پهله امجد دی د ا نه سټارټ دی، وروستو پسې څه شی نه ګوري، د هغه ریکارډ یې راواخیستو. اوس موږ دلته ما سټیرک ولیکلو نو چې سټیرک ولیکي دا چې څومره د ټیبل کالم دي ټول راخلي، او که سلیکټډ کالم ته راخلي سلیکټډ هم راخستی شي. بیا فار ایگزامپل رمیز دی، رمیز خو د ا نه دی نو دا به سکیپ کی، دا به پری، دا به کسټمایز سرچ کې به دا نه اګنور کی. بیا څه شی فار ایگزامپل آفرین د ا نه سټارټ دی نو دا بقایا چې پسې څه شی دی دا به ټول ریکارډ راواخلي. اوس دا بقایا چې کوم دا دوه ریکارډ دي نو دا چونکې د ا نه نیستو دا به موږ سره څه شي دا به بایپاس کی، دا به نه راخلي. اوس دلته کوم قسم پیټرن وایلډ کارډ موږ د څه شي لپاره استعمالولی شو؟ دا یو سمپلیفاید ټیبل دی چې کومې موږ سره موسټلی یوز کیږي. ګوره اولنی دلته د لایک پسې ما یو پیټرن لیکلی دی ا او بیا پسې پرسنټ. دغه دا مطلب د دلته ډسکرپشن دی چې دا پیټرن مقصد دا دی چې مطلب موږ سره به یو سټرینګ وي، هغه سټرینګ به سټارټ د ا نه وي، وروستو څومره کریکټر دي کوم کریکټر دي دا به نه ګوري، خو ټول کریکټر ممکن دی چې یو کریکټر وي، مطلب یو ورډ صرف د ا نه سټارټ وي، صرف ا وي، او ممکن دی چې ملټیپل کریکټر وي خو سټارټ پې د ا نه وي. بیا څه شی دی موږ سره لایک پرسنټ ا ما ولیکلو، الټا مه کړلو. په دغه کې څه شی دی چې کله اینډ مخکې چې هر شی دی خو چې اینډ په ا باندې وي هغه کریکټر به راخلي. بیا موږ سره څه شی لایک او بیا مو په څه دلته په سنگل کې لیکلي خو نارملي په کویری کې به موږ په ډبل کوډ کې لیکو.
دلته چې شی پرسنټ ا ام او پرسنټ دا ا ام او ا دا مطلب کریکټر دي ته هر شی لیکلی شي دا ا نه ضروري څنګه چې تاسو وایئ چې دا ا دلته ته زیډ ولیکه مطلب any number any combination of number چې تاسو سره جوړیږي فار ایگزامپل زه اوس د ا بي ولا سرچ کوم نو زه به څه شی ولیکم هر هغه نامه چې سټارټ یې د ا بي نه وي نو زه به ولیکم فار ایگزامپل ا بي داسې شکل کې یا مثال زه د ا ال نه سرچ کوم زه به دلته ولیکم ا ال چې سټارټ وي موږ سره چې شي نه ا ال نه ایکس واي زیډ any کریکټر any combination 2 3 4 یا مثال دلته ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو علي او بیا مې پسې پرسنټ ولیکلو یا مې فار ایگزامپل پرسنټ په سټارټ کې ولیکلو په لاست کې ما علي ولیکلو دا به څه شی کی هغه نامه چې په لاست کې علي راغلی هغه نامه چې په سټارټ کې علي راغلی مطلب دا چې یو کریکټر یا any number of combination خو بیا به دا میچ کیږي که میچ شو نو دا به تاسو سره هماغه میچ کوم کریکټر بیا بیر سره راخلي دلته ما سره چې ا ام مطلب دا چې په یوه نامه کې چې په هر پوزیشن کې ا ام راغلی هغه نامه راواخلو نو همغه پوره موږ شی ولیکلو مطلب دا ا ام نه مخکې هم any number of کریکټر راتلی شي په بعد کې هم راتلی شي خو چې په کومه نامه کې په کوم پوزیشن کې هم ا ام وي ګوره بعضې ټایم کې که تاسو خیال وکړو زه تاسو د په مقصد باندې پوه کړم موږ سرچینګ کوو په سرچینګ کې اوس په یوه نه قسم نامه کې ملټیپل هغه رادرومي اوس د کمپلیټ ډیټابیس کې اوس فار ایگزامپل ډیفرینشیټ شوی په څه شي باندې دی یوه نامه پهله 2 کریکټر یا په منځ کې 2 3 کریکټر او اوچت که یخ په بیس باندې سرچینګ وکړه نو هغه په بیس باندې غټ رینج سره څه شي کی دا انتهایی کم کی په کمه ډیټا کې بیا تاسو چې کوم ریکارډز وي هغه ریکارډر تراولي نو په هغه ریکارډ کې چې بیا ای تو ولا کوم ریکارډ یو ما ریکارډ به څه شي کې ته به سرچ وکړي خو بیا موږ څه شي وکړو a% m سٹارټ په د a نه وی اینډ به په څه شي باندې په m باندې وي بیا موږ سره څه شي د انډرسکور a% انډرسکور a% مطلب دا چې کوم یو کې چې په سیکنډ پوزیشن باندې a وي او انورډ چې هر شی وي پهله مطلب که هر شی وي پهلا پوزیشن باندې به a نه وي په پهلا any کریکټر د x نه a نه واخله تر z پورې پوسیبل دی خو په سیکنډ پوزیشن چې په کوم کې a وي او انورډ هم چې هر څومره کریکټر وي اره واخله دغه نه بعد دلته ډبل مطلب چې په سیکنډ پوزیشن نه په تھرډ پوزیشن باندې a وي اول 2 کریکټر مطلب چې څومره داس زیاتوي نو تاسو سره به دا رینج زیاتیږي خو هغه چې کوم موږ سره میکزیمم یوز کیږي نو عام هغه راوچت کړي یوز دا څه دی چې په کوم کې په سیکنډ او په تھرډ پوزیشن باندې او واي وي دا اوس موږ پسې بابات کې څه نه لیکلی مطلب دا هر هغه ورډ چې سټارټ یې د a نه تر z پورې any لیټر نه وي خو سیکنډ او تھرډ ورډ یې څه شی وي او واي وي او کته چې نه او واي سټارټ یې د any لیټر نه وي او ما پسې سیکنډ او تھرډ باندې او واي وي او په لاس کې بیا پسې څه شی ولګوه پرسنټ پسې ولګوه نو مطلب دا موږ سره دا میکزیمم دا پیټرنز دي چې د موږ سره یوز کیږي اوس پراشو خپل چې کومې موږ سره ټولز دي د ټولز دا په دغه کې به موږ سرچ کو چې دا موږ څنګه استعمالولی شو فار ایگزامپل دلته به زه څه وکم دلته به زه اول خو دا چې ما سره په دغه ډیټابیس کې کوم کوم ټیبلز دي دا به زه په شي باندې په شو ټیبلز باندې وکسم شو ټیبلز نه مې چرن کړلو دلته ما سره څه وخلو دا ملټیپل ټیبلز یې وخل اوس په دغه ملټیپل ټیبلز کې دلته که تاسو خیال وکړو اکټیو ما سره دا دی دغه کې فزیکل ټیبل کوم دي او لاجیکل ټیبل کوم دي د فزیکل او د لاجیکل ښه خبره ده نورملی موږ چې کله ویو کریټ کوو نو د ویو لپاره پکار دی چې تاسو پکې وی آی پکې ولیکو دا کې اوس ویو شته خو ما نه لیکلي نو ما ته اوس په دغه کې حالان کې ما جوړ کړي ما ته پاته پکې فعل غلاږي خو که یو بل کاسې استعمالوي نو هغه ته به په دغه کې انډرسټینډینګ کې مسله وي چې دا کې ټیبل ریل ټیبل کوم دی چې کوم په ډیټابیس کې سیو دی او دغه کې ورچوال ټیبل کوم دی زه به دلته راشم چونکې موږ سره دا جی یو آی ورژن دی ورک بینچ دی د مای اس کیو ایل والا په دغه باندې به کلیک وکړم دا به زه څه کوم دا به زه مینیمایز کړم نو دلته ما سره څو ټیبلې دي په دغه کې فزیکل ټیبل درې وي که نه ګوره یو سی ټي دی کورس دی او سټوډنټ دی دلته که ویو له زه راشم ویو مم ورسره کړی په ویو کې څه راغلی 2 ویو دي که نه یو څه شی دی ما سره سی پلس پلس زه به دلته څه وکړم په ډراپ باندې به دا ختم کړم فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو ډراپ نه بعد مو ویو ولیکلو ځکه چې دا ویو دی که نه ویو نه بعد به زه ولیکم سی پلس پلس مطلب هغه ویو چې کومه نامه څه سی پلس پلس دا یې ما سره ختم کا دلته به زه څه وکړم دغه ځای نه بیا رن کړم ګورو چې ختمیږي که نه ختمیږي تاسو وکتو دا ختم شولو زه به څه وکړم بیا به ولیکم چې ډراپ دغه نه پاس به ولیکم چې ویو نه بعد چې دا کومه ویو نامه څه نامه ډي آی ټي انډرسکور خیبر دا ما سره په دا نامه باندې یو ویو ده دا ما سره ختمه کا فار ایگزامپل دغه ځای نه مې دا هم ختمه کړه
زه به اوس بیا ټیبل شو کوم چې کوم کوم مین ټیبل دي ویو نه ما سره ختمه شوه ویو چې څومره ختم مه کړل دغه ځای نه مه رن کړو اوس دلته ما سره دا ټیبلز دي چې کله فار ایگزامپل زه د کسټمایز سرچینګ کوم نو زه به په ټیبل او په ټیبل په ډیټا باندې شور وم چې ما سره کوم قسم ډیټا ده نو دغه لپاره به زه اول ډسکرایب کوم د درې وړه ټیبل فار ایگزامپل دلته مو ډسکرایب کړلو اول سیټي مې دغه ځای نه رن کړلو چې ومه کتو مطلب ما سره سیټي آی ډي د چې کوم فیلډ دي د فیلډ نیم کې زه صرف ګورم سیټي آی ډي سیټي نیم او پروینس دغه نه پاس به زه ډسکرایب کوم دا کورسز والا چې کوم ټیبل دی فار ایگزامپل دغه ځای نه مې ډسکرایب کړلو کورسز په کورسز کې موږ سره کورس آی ډي کورس کوډ او کورس نیم دا درې فیلډ دي دغه نه علاوه مو چې دا کوم د سټوډنټ په نامه باندې ټیبل دی دا مې ډسکرایب کړلو دا ډسکرایب کېدو ریزن دا دی چې دا ټیبل مو کسټمایز کړي چې تاسو ته مخکې کومو اگزامپل کې کړي هغه ټیبل په سټرکچر کې او په دغه کې فرق دی چې تاسو ته کلیر شي څه فرق دی پکې دلته دا فیلډ ښکاري فار ایگزامپل دغه نه مې رن کړلو چې رن مې کړو نو په سټوډنټ ټیبل کې موږ سره آی ډي ده سټوډنټ نیم دی پرسنټیج په مخ کې کوم ټیبل باندې موږ کوم کویریز اپلای کړي وو په کې پرسنټیج والا کالم نو دلته مو کسټمایز کړی پرسنټیج مو کې اچاله دی او دلته مو دریو ټیبل سره لینک کړی او دلته مو دوه ټیبل سره لینک کړی دی نور پکې موږ سره مطلب دا چې عمره فیلډ دی ډیټا پکې کوم قسم زه به اوس په نارمل سلیکټ باندې چې کوم سلیکټ سټریک فرام سټوډنټ په سټوډنټ کې څومره ډیټا زه به چې کوم دا به زه سلیکټ کوم فار ایگزامپل دغه ځنه مرن کړله نو په دغه کې تقریبا چې ما سره ګورو چې څومره ټی خدل ته الډی ښکاري 16 ریکارډ موږ سره ټوټل په دغه ټیبل کې دي زه به دلته ون قسم چې 16 دي خو دلته اصل کې 13 پسې 14 پکورو ما نمبر چیک کړی دی 18 ور کړی دی دلته مې څه ور کړی 19 ور کړی دلته مې 20 ور کړی دی ځکه چې مینولی مو پکې انزرشن کړی نو په نمبرو کې په مختلف ټایم کې ما ورته نه خیال شوی اتوماتیک دا نه دی دا انزرشن موږ مینوال کړی دی کني دا ټیبل به زه تاسو ته بیا ډسکرایب کوم چې دغه کې د سټوډنټ آی ډي مینوال دا د آی ډي او اتوماتیک تا دا ځنه مرن کړلو تاسو دلته کتای شو مو سره دا اتوماتیک نه ده آټو انکریمنٹ فیلډ نه دی مطلب دا پکې مو مینوال اډ کړي نو مینوال کې ممکن دی چې مو نه غلطي شوي یا ممکن دی چې دا کومه ډیټا مو انټر کړي په مانس کې دا درې سټوډنټان نشته دا تللی دي انرول شوي وو خو په بعد کې ختم کړي اوس په دغه ډیټا کې چې دا کومه دلته موږ سره راغلي په دغه باندې موږ په وایلډ کارډ باندې چې کو سپیسیفیک ډیټا راخلو د مختلف کویری په ترو باندې موږ شي کو دغه کې موږ کسټمایزیشن کو کسټمایزیشن د لپاره بدل ته څه ولیکم خو فار ایگزامپل دلته ګوره چې دا کوم د سټوډنټ والا ټیبل دی په دغه کې که زه وغواړم چې ټول فیلډ راولم دلته به زه څه وکم زه به ولیکم چې سلیکټ نه بعد به ولیکم سټریک فرام نه بعد به زه څه ولیکم دا کوم ټیبل نه دا سټوډنټ ټیبل نه یو نه پاس په ولیکم ویر کلاس نه بعد د څه شي په بیس باندې زه راخلم دا نیم په بیس باندې راخلم او نیم موږ سره کوم یو کالم لیبل چې اس نیم دی کنه نو دلته به زه څه ولیکم زه به د کالم نامه ولیکم چې اس نیم ویر اس نیم او یغه نه پاس په لای کې موږ سره کی ورډ دی لایک په ولیکم فار ایگزامپل اولنۍ چې دلته کوم موږ په دفعه کې کتل او په د تیر ایگزامپل کې په څه شي باندې کتل او په 8% باندې کتل او کنه زه دلته راونم فار ایگزامپل مو ځکه چې موږ سره داسې نامې شته چې د ا نه سٹارټ دي نو زه به چې کوم زه به ولیکم ا او ا نه بعد به ولیکم پرسنټ او کالن کې به باند کم دا مو سره یو کویری شوله دغه ځنه به رن کم چې رن مکړل نو دلته تاسو کتای شو په د کمپلیټ 16 ریکارډ کې هغه ریکارډ راوغستل چې د کوم سٹارټ د چ شي نه دی د ا نه دی اوس دا ګوره ا نه دی دام د ا نه دی حالان کې دغه کې دوا ریکارډ داسي لیټ چې دلته ور سره کریکټر مو بلم زیات کړو ا بی نه چې د کوم سٹارټ وي دا وسه شي کې دا به نورم تاسو سره مطلب هغه ډیټا به سایز کم شي صرف هغه ریکارډر سره واپس راولي په کې مطلب چې په کوم کې اولنی کریکټر ا بی وي دا ځنه مرن کړلو چرن مکړو نو چې وکړو ا ال ولایم په کې چې کړلو پرې خو په کې راي نه وستو هاوس فار ایگزامپل زه چې کوم دا ختم کړلو زم چې مو سره یو کویری زبل اپلای کام پرسنټ په سٹارټ کې لیکم او چې مو سره په کې چې راغلی په اني پوزیشن کې ا راغلی ګور دلته مو چې ولیکلو ما ولیکلو چې پرسنټ نه بعد ما ا ولیکلو و یغه نه باندې چې ولیکلو بیا ما پرسنټ ولیکلو دا څه مطلب شولو چې اولنۍ د ایننت یو کریکټر یا مینی کریکټر چې هر شی وي مطلب دا چې په کمپلیټ نیم چې کوم کالم دی په اخ کې چې کوم سټرینګ دی چې ا په کوم پوزیشن هم راغلی ا ریکارډ راواله اوس ګورج دا کې څو داسې ریکارډ دي چې په اخ کې ا یوز شوی دا رن مکړلو چې رن مکړو 16 وړ ریکارډ داسې دي چې په اخ کې چې په ټولو کې ا یوز استعمال شوی دا فار ایگزامپل دلته به ا نه زه بی جوړه کم ګورج داسې فیلډ پکې شته چې په بی پکې وي نه بس شي وي دلته چې کړو 5 داسې ریکارډ دي
چې په اخ کې په مختلف اني پوزیشن کې په دغه نیم سټرینګ کې اخ کې بي دی ګوره دغه کې په عبدل کې بي دی دلته په بلال کې بي دی په دلته په جبران کې بي دی دلته ابوبکر کې بي دی او دلته په جابر کې بي دی نو دا څه وکړلو کمپلیټ هغه ریکارډ سرچ کړ چې په کوم کې څه دی کی ورډ بي راغلی دی نو بهرحال دا خو به تو په ډیټا باندې ډیپینډ کی چې تاسو سره په دغه کالم کې کوم قسم ډیټا ده هر چا ته خپل ډیټا پته بلاږي نو یخ په بیس باندې تاسو څه کړی شو ور دلته به زه څه وکم فور ایگزامپل ما د بینه مخکې څه ولګالو د بینه مخکې ما دا انډرسکور ولګالو دا څه مطلب شو اولنای اني کریکټر دویم چې کوم کې بي وي او هغه نه ان وړم چې هر څومره کریکټري فور ایگزامپل دا مرن کړو چرن مکړو ګوره دا دوا پکې داسې فیلډ ریکارډ راغلل چې هغه کې په دویم پوزیشن باندې بي دی او مخکې ته یو سپیسیفیک کریکټر دی ا سپیسیفیک کریکټر اني کې دی شي فور ایگزامپل دا بینه بز چې جوړ کم زبته ال جوړ کم دا یو کریکټر چې په سیکنډ پوزیشن پکې ال وي دا یو نیم مطلب یو سټرینګ به وي یو نیم کالم کې به یو فیلډ وي چې په هغه کې به سیکنډ کریکټر ال وي مخکې ته څه دی نو میټر ورستو ته څو کریکټر دي نو میټر مخکې به یو کریکټر وي فور ایگزامپل دا نه مرن کړلو نو ګوره یو ریکارډینګ موږ سره داسې شته چې په سیکنډ پوزیشن پکې ال دی اولناین یو کریکټر ا شته او په بعد کې پورا نامه نو د موږ سره چې شي مطلب تاسو او دلته کزه فور ایگزامپل یو داسې فیلډ وګورم دلته مچ کړلو بي ډي مکړلو یا فور ایگزامپل د ډي نه مخکې مچ ولګالو بیا انډرسکور ډبل انډرسکور پهله دوا پوزیشن کې چې هر شی دی چې په دریم پوزیشن کې فور ایگزامپل ډي وي دغه ځنه مرن کړلو چرن مکړلو دغه کې تاسو کتای شو ګوره په دغه کې په دریم پوزیشن باندې ډي دی په دغه مدثر کې په دریم پوزیشن باندې ډي دی او په دغه کې دا سودیر کې چې په دریم نمبر باندې ډي دی مطلب دا هغه نامې راوخستې پهله دوا کریکټر چې پهله دوا کریکټر ډیفاین نه دي خو دوا به وي ورستو سایز نه ډیفاین چار څومره سایز وي نو دا موږ سره مطلب دا دغه موږ چې دغه موږ یو وایلډ کارت دا چې کوم پیټرن زلیکم او دا مخکې مې چې لیکلای دغه موږ لایک اپریټر یو نو مطلب دا چې په ویر کلاس کې په وایلډ کارت سره په لایک اپریټر باندې موږ کسټمایز سرچ کړی شو یا په کسټمایز سلیکشن کړی شو د خپل ډیټا نه نو دغه موږ چې دا موږ سره لایک اپریټر وذ وایلډ کارت کلیر شول ورته دا خدا به باند کو دا چونکه ځان له کنسپټ نو